Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kuran uzda konku hilal aram chitul ro gau juru sai makhina alwast muche de karne pahakla up khadal uzda kare usi kurani dandam pa bashpar dal paitara sauli usi gran uzda konku nan razu de tulaniz mazmun balwasta muche de hububat up pahakla da nota suba hatman de hububat nu maudla vi no gran uzda konku makhgaldi chakhpal lwastara shu lagba malumat ta sada hububat up pahakla dar kam ګرانو زده کوونکو سربېره د دې چې موږ ډېر خواړه لرو میوې لرو خواړه میوې همدارنګه ترکاري او نور څه لرو چې ترې ګټه اخلي ګټور دي همدارنګه ګرانو زده کوونکو حبوبات د هغو خوړو څخه حسابېږي چې ډېر ګټور دي او مصرف یې په یو ټولنه کې په یو هېواد کې ډېر وي نو ګرانو زده کوونکو حبوبات هم د خوړو د انسانانو د خوړو له جملې څخه وي چې له ډېر ویټامینونو منرالونو او نورو موادو څخه جوړ شوي دي چې د نور خوړونه هم ډیر ګټور وي لکه ګرانو زده کوونکو غالي د غالو په جملو کې ګرانو زده کوونکو غنم چې تاسو یې تصویر هم په دلته تخته کې ګورئ چې د غنمو یو څو شاخې دي چې ما تاسو ته رسم کړي دي ګرانو زده کوونکو همدارنګه غنم غنم چې دي ګرانو زده کوونکو زموږ د هېواد د اساسي خواړه جوړوي او په ډېرو او په دوه ډولونو کارل کېږي یو یې ګرانو زده کوونکو اوبیز غنم او بلی للمی غنم زموږ د هېواد اساسي خواړه چې غنم دی موږ ټول پوهیږو چې غنم زموږ په هېواد کې ډیر دی او ډیر کالر کېږي او ګرانو زده کوونکو د خواړو د زموږ د هېواد مهمه خواړه هم همدغه غنم دی چې ترې اوړه ډوډۍ او هم چنان پخپله په تنۍ توګه هم خلک ترې ګټه اخلي نو دا په دوه ډوله کرل کېږي چې ما مخکې هم تاسو ته ویلې اوبیز غنم او للمی غنم اوبیز غنم ګرانو زده کوونکو هغه غنم دی چې د یعنی خپل غنم په عام ډول ګرانو زده کوونکو د کاریزونو چینو او خړو اوبو څخه اوبو په واسطه اوبه کیږي او بعد له هغې موږ ته حاصل راکوي همدارنګه ګرانو زده کوونکو للمي غنم هغه غنم دی چې په د پسرلي په موسم کې ډیر کرل کیږي حاصلیت یې ډیر وي نو دا للمي غنم په غرونو په غونډیو او همدارنګه په دښتو کې کرل کیږي تر څو موږ ته ښه حاصل راکړي نو ګرانو زده کوونکو سربېره د دې د غلو له جملو څخه جوار هم دی چې جوار ګرانو زده کوونکو په دویمه درجه بعد له غنمو څخه ده چې یو مهمه برخه زموږ د هېواد په خوړو کې لري او مصرف یې هم ډیر ده نو دا د جوار له دانو څخه ګرانو زده کوونکو غوړ ترلاسه کیږي او همدارنګه له ټاټونو څخه یې د حیواناتو په خوراک کې استفاده کیږي او ګرانو زده کوونکو د غالې له جملې څخه همدارنګه شولې یعنی وریژې یا وریژې ویل کېږي چې ګرانو زده کوونکو زموږ په هېواد کې په دوه ډوله کارل کېږي او همدا شولې یعنی وریژې زموږ د هېواد یو مهمه خواړه هم دي چې یو ښه برخه زموږ په هېواد کې لري چې خلک یې هم ډېر طرفداران دي لکه دا چې په دوه ډوله کرل کېږي یو یې غټې وریژې او بل یې نرۍ وریژې چې ګرانو زده کوونکو نرۍ وریژې زموږ په هېواد کې زیاتره خلک یې له قابلي څخه د قابلي پخولو کې ترې ګټه اخلي همداسې وریژې کله چې صاف وریژې نو هغه نه ترې ګټه اخلي پخولو کې چې زما په نظر ګرانو زده کوونکو دا نرۍ وریژې هم ډېر طرفداران لري او ډېر یو خوندور خوند هم مزه هم لري ګرانو زده کوونکو د شولې وریژې چې موږ ویلې په دوه ډوله کرل کېږي یو ډول یې هم غټې وریژې دي چې ګرانو زده کوونکو غټې وریژې ډېر په د شولې په پخولو کې ترې ګټه اخیستل کېږي همدارنګه په نورو خوړو کې ترې ګټه اخلي زموږ د هېواد خلک چې خوندور خواړه ترې پاخه کړي نو سربېره د دې ګرانو زده کوونکو وربشې هم دي چې وربشې هغه غلې دي چې انسانان او څاروي دواړه کولی شي چې ترې د خوراک په حیث استفاده وکړي یا ګټه واخلي او زموږ د افغانستان په هېواد کې وربشې مصرف ډېر وي او خلک یې ترې ډېره ګټه اخلي نو ګرانو زده کوونکو سربېره د دې پلې لرونکي نباتات هم شته چې پلې لرونکي نباتات هغه نباتات چې د دوه پلیو لري ګرانو زده کوونکو دا ټول نباتات او دا حبوبات ټول د ویټامینونو منرالونو او ډول ډول موادو څخه جوړ شوي دي چې که خلک یې ترې ګټه واخلي نو ښه انسانانو ته به ډېره فایده وکړي نو ګرانو زده کوونکو پلې لرونکي نباتات خو ما درته ویلې چې څه رقم نباتات وي پلې لرونکي نباتات مثال لکه لوبیا چې تاسو ټول حتماً به د لوبیا نوم اورېدلی وي لوبیا هم یو خوندور خواړه دي ګرانو زده کوونکو چې
له ډیرو ویتامینونو څخه جوړ شوی دی. نو زما په نظر لوبیا به هس نفر نه ګرانه زده کوونکو چې خوښې نه شي، ځکه چې خوندور دی او ګټه یې هم ډیره ده. لوبیا هم ډیر طرفداران لري چې خلک یې ډیر خوري زموږ په هیواد کې. او نخود ګرانه زده کوونکو، نخود هم د پلی لرونکو نباتاتو څخه حسابېږي، له ویټامینونو او منرالونو څخه وي ډیره ګټه لري. نخود زموږ د هیواد خلک نخود هم په تنهایی ډول خوري او هم کولی شي چې د نورو خوړو په سر یې واچوي او ترې ګټه واخلي یا ویې خوري. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، مشنګ چې هم د پلی لرونکو نباتاتو څخه حسابېږي، مشنګ هم کولی شو چې په بازارونو کې وخورو، هم کولی شو چې په کور کې پاخه کړو او وخورو، او یو خوندوره مزه هم لري. ګرانو زده کوونکو، کلول او شاخل ګرانو زده کوونکو چې دا دواړه هم د پلی لرونکو نباتاتو څخه حسابېږي، دا دواړه ګرانو زده کوونکو په عموما ډېر په د څاروي خوراک کې اهمیت لري. یعنی دا دواړه ګرانو زده کوونکو د څارویو له خوراک څخه هم حسابېږي. همدارنګه نسک او باقلي، چې باقلي هم ښه خوندور وي، کولی شو چې وخورو او ترې ګټه واخلو. مۍ هم ګرانو زده کوونکو د پلی لرونکو نباتاتو څخه حسابېږي، چې مۍ زموږ خلک او زموږ مورګانې خویندې مۍ ډېر په شوله کې اچوي، په شوله کې ترې ګټه اخلي او تر څو چې د شولې خوند دوه برابره کړي. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ نننی لوست. نو په دې هیله چې په ښه ډول یې زده کړئ او تاسو باید خپل درسونه په سمه توګه ولولئ. نو ګرانو زده کوونکو، رابه شو د کورنۍ دندې په لور، چې کورنۍ دنده مو همدا ده چې د کتاب په څلوېښتمه صفحه کې د همدغه لوست په هکله تاسو ته درې پوښتنې شوي دي، تاسو هغه ته جواب ورکړئ او موږ سره په کمنټونو کې شریک کړئ. ګرانو زده کوونکو، که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ، زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. بعد له هغې کوم نظر، پیشنهاد یا انتقاد لرئ، موږ سره یې شریکولی شئ. نو ګرانو زده کوونکو، تر دې چې بیا تاسو ته بل لوست خپل وړاندې کوم، تاسو الله پاک ته سپارم. خواخت ولاری.